چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په وخت کې غزوه احد راځي او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام صحابه ته د تیاری حکم کوي. یو بوډا صحابي دی، هغه په یو پښه باندې ګوډ دی، هغه پر لکړه باندې ځي او بغیر د لکړې څخه د خپل بدن توازن نسی برابرولی. هغه امراله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته، اې د الله رسوله، زما سلور بچی په دې معرکه کې شریکان دي، لیکن زما زړه دا غواړي چې زه په خپله په دې معرکه کې شریک شم. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې هر څومره هغه صحابي ته وایي چې سړی ته معذور ہے، سړی ته ناتوان ہے، سړی ته د دې معرکې د شرکت تاب نه لري، لیکن دغه سړی زړه پر شا باندې نه ځي، پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام اجازه ورکوي. چې کله د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د خولې سه اجازت پیدا شو، نو کور ته راځي، زنانې ته خوشخبری او زیری ورکوي چې ما ته خو د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د طرفه اجازت ملاو دی. زنان عام طور د خاوند سره کله په خبرو کې بې تکلف وي، هغه ورته ته کمزورې سړی په بدن ناتوان ہے، د جنگ او د معرکې سختی ده، سبا چې د معرکې سختی در باندې راسي ته به برته د کور پر طرف راځغلې. دی پر هغه کور کې لاس پورته کوي، یا الله ژوندی خو سکه چې کله په جنگ احد کې زه شهید سم، یا الله زما بدنم دوباره مدینې ته مراپله. حاجان چې کله ورسی د احد میدان په غیږ کې چې کم فدایان پراته دي د حضرت حمزه رضی الله عنه سره، نفایی کې د عمرو بن جموح چې هغه بوډا صحابي دی، د هغې قبر مالته پروت دی. نو بیا د هغې تدفین او دفن، د هغې پټوالی او د هغې قبر دا د احد په میدان کې پټیږي، بیا مدینې ته نه راوړل کیږي، ځکه د هغې دعا دا وه چې یا الله زما جسد هم مدینې ته بیا مرا رسه. زه دا وایم چې د هغې قوم د بوډاګانو هم دا تمنا وه، دا د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د تربیت نتیجه وه، دا د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د هغه ښه تعلیم اثرات لو چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د هغې خلکو په کومه جذبه باندې تربیت وکړي.